بل یو سوال واور یو هندو دے زمون یو بزرگ باندې سوال وکړي تاسو مسلمانان څه ظلم کوئ مړه راوالی او خخی کوي لاندې په ځمکه کې سخا شي چینجي پکې وشي مردار شي بویونه وکي دا ستاسو سړیتوب دی په کار دا دی څنګه چې مونږ کوو لاندې لرګي او باندې لرګي کیدو مړې په منځ کې تیل پې واچو تیلې ورته کو ازا وجد فتلاشا آی رشی نیستو نابود شی بس ختم شی نہ گن تی جوڑی گی نہ مرداری تی جوڑی گی نہ تیبوئی جوڑی گی فقیح ہو آئی دیندوان و ملاتا چه خبر دی ٹک کرے خبر دی ٹک کرے پکار دا دے چه مڑے سوزائی او منگا غلطی کو چه خخو ہے خو یو خبر دا زمونگ دا روح دا دا عالم اروان را غلے ہو عالم ارواح نا چراغ اغد اسمک نوادو کو دا بدن دا اسمک نب جوڑ دے منہا خلقناکو وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا نخرا روح دا اسمان نراغے و دا اسمک نوادو چه وعده او کو پاللے کی دو دا دے وعده دا حفاظت دا پارا اللہ پاک اوب پیدا کرے دا دے دا خدمت دا پارا اللہ اور پیدا کو چه دے وعده دا پارا با روٹائی پخائی کٹوائی پخائی پا دے اور با پخی کٹونے جوڑ کر کرسائے میزون آوارا روح پس جواب را گئے دا عالم اروانا چه واپس رازا روح روان دے واپس بدن پریگ دی اور دا بدن دا پارا نوکر دے زمکا دا بدن دا پارا مور دا اس روح بدا بدن مور تسپاری کا نوکر تب اسپاری حق دا چا دے ہندو ہریان وستا خبر ٹک دا مونگ بم سوزو لے وے کچی روح پاس روان شو نو دے انصاف تقاضا دادا چی دا بدن دے چا ناغست دے دے اغت ہے والا کا نوکر تے ما والا کا ما پا دے خبر پوری نہیں عزیزانو بلا خبرو ستا ملک دا اری فتنی مرکز دے